ډیرو محترم مسلمانانو، لیلة القدر شپه بیګاله ده انشاءالله دی کې هیڅ شک نشته. لیلة القدر شپه د حدیث په رڼا کې بیګاله شپه انشاءالله العزیز ده. نو انشاءالله العزیز تاسو دا نورانی عمل په دې شپه کې وکئ. انشاءالله تاسو ته به یو د لیلة القدر د 80 کالو ثواب میلو شي. صحیح شو که نه؟ د 80 کالو د عبادت ثواب به الله جل شانه تاسو په عملنامه کې ولیکي. نو دا مقضیه نه کوي. نو انشاءالله ډیره نورانی وظیفې دي، نورانی اعمال دي، نورانی بهترین طریقې دي، هیڅ پکې ګران نشته دی، هیڅ ټایم پې نه لګي. لہذا که څوک وایي چې شب قدر او دغه رنګې لیلة القدر شپه زرونه کمه چې دې پسې خلک ډیر زیات کوششونه کوي، نو محترم مسلمانان د هغې د روڼو کولو اسانه نسخه راته ښیمه، اسانه طریقه راته ښیمه. انشاءالله چې خامخا به ستا په ژوند کې د دغې شپې برکات راځي، د دغه شپې سکنات په ستا په ژوند کې راځي، د دغه شپې چې کوم هغه نورانی هغه دغه د محترم مسلمانان نور دی، نو هغه به ستاسو په دې شپه کې انشاءالله په زندګۍ کې راځي. نو انشاءالله دا عمل مس نه کوي، دا ویډیو مس نه کوي. انشاءالله بهترینه طریقه راته ښیم. نو راځئ انشاءالله دا ویډیو را سره پوره وګورئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیرو محترمو او قدرمندو مسلمانانو رونو خویندو، تاسو به انشاءالله روغ جوړ یې، په صحت به الله تعالی مو خوشحاله او باد تازه او کامیاب او کامران ساته. محترم مسلمانانو، لیلة القدر شپه به تاسو پیژنئ چې دا یو بهترینه شپه ده، او په دې شپه چې کوم انسان عبادت وکړي هغه ته الله تعالی د 83 کالو عبادت ثواب ورکړي. 83 کاله دا ګورئ د صحیح حدیثونو نه ثابته خبره ده. نو محترم مسلمانانو، که څوک اعتکاف ته ناست دي هم ډېره بهتره خبره ده، هغوی خو به راشي. که څوک اعتکاف ته نه دي ناست نو هغوی به څه کوي؟ نو هغوی ته زه اسان او نوراني هغه عمل ښیمه چې د هغې په طریقې سره که دی اعتکاف ته ناست دی او که نه دی، که دی ویښ دی او که دی اوده دی، که دی ملاستی دی او که دی ناستی دی، که دی خبرې کوي او که دی خبرې چا سره نه کوي، ده ته به الله تعالی د دغې لیلة القدر د شپې پوره ثواب اجر ورکوي. درته زه یقیني خبره کوم، او دا ټولو علماو محترم مسلمانانو د هغوی ښودلې شوې خبره ده او راز دی. نو لہذا په دې شپه باندې به د شب قدر برکات او د زرو میاشتو ثواب الله تعالی به تاسو ته درکړي. دې کې تاسو درې څلور کارونه صرف اهتمام سره کوئ، اسان کارونه دي، هیڅ پکې ګران نشته دی. نو لہذا تاسو انشاءالله دا واورئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي شب قدر د رمضان مبارک په اخیری عشره کې دی. دا اوس چې کومه اخیری عشره نن 21مه روژه ده که نه، دا اخیری عشره ده. په دې عشره کې هغه تلاش کوئ، او په کومو شپو کې تلاش کوئ؟ فتاق شپو کې تلاش کوئ. لکه 21مه شپه، نن 21مه ده که نه، 23مه شپه، 25مه شپه، 20مه شپه او 29مه شپه. ځکه چې دا په دې شپو کې د دې هغه راتلل دا ممکن دي. په دې شپو کې خامخا الله تعالی دا شپه راولي، او کم انسان چې په دې شپه کې عبادت وکړو نو هغه ته الله تعالی د زرو میاشتو ثواب ورکوي او د 83 کالو ثواب الله تعالی ورته ورکوي. نو دې شپو کې تاسو اهتمام سره دا مختصر شانه عمل کوئ. نو انشاءالله دغه شپه به ستاسو په زندګۍ کې راشي. محترمو، حاجتونه هم الله تعالی په دغه شپه پوره کړي. که تاسو راپاڅېدلي او که نه، حاجتونه هم الله تعالی پوره کړي، ګناهونه هم الله تعالی معاف کړي، زموږ د مغفرت ذریعه به الله تعالی وګرځي. دا ګوره دا شپې مس نه کوي او دا اعمال مس نه کوي. اسان دی، ګورئ ستاسو به صرف شپږ اعمال کوئ او اسان دي، هدې کې هېڅ ګران نشته. د سحر مونځو او د ماسخوتن مونځ به تاسو په جمع سره کوئ. کم چې نارینه دي، صحیح شوه، کم چې سړي دي هغوی به د سحر مونځو او د ماسخوتن مونځ په جمع سره کوي، صحیح شوه. او کومې چې زنانه دي هغوی به هم د سحر مونځ او د ماسخوتن مونځ د دې به اهتمام کوي، یعنی قضا کوي به نه. صحیح شوه که نه؟ نو حدیث مبارک کې راځي څوک چې د سحر مونځ او ماښام مونځ دا د جمع سره وکړي د ده غونډه شپه په عبادت کې داخله شوه. نو کوم انسان چې عبادت کوي ویښه باندې کوي که نه، نو هر کله چې ته په دې شپه باندې تا دا اعمال وکړه نو ستا دا شپه په عبادت کې راله، او په دغه شپه کې په دغه شپه کې لیلة القدر راله نو ستا دا شپه هم هغه د 80 کالو ثواب الله تعالی تاسو درکړي. صحیح شوه. دویم نمبر عمل چې د محترم مسلمانانو، درېمه کلمه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم. کو دا څوک نشي ویلی، درود شریف تاسو ډېر وایئ. درود شریف په دې 10 ورځو کې. درېم نمبر عمل چې دی د قرآن مجید یوه سپاره تلاوت کول.
صحیح شو کنه. کو یو سپاره تلاوت نشئ کولی نو کم از کم 3 پیرې سورت اخلاص وایي چې د هغې ثواب دا د یو قرآن مجید هغه یو قرآن مجید ثواب په الله تعالی ورکوي. څوک چې 3 پیرې سورت اخلاص وي قل هو الله احد، الله تعالی دې انسان ته د یو قرآن مجید ثواب ورکوي. نو که په دې شپه موږ صرف 3 پیرې سورت اخلاص ووایو او دا شپه راله نو موږ ته به الله تعالی د 0 میاشتو او یا د 83 کالو د ثواب عبادت ثواب الله تعالی زموږ عملنامه کې ولیکلی کی. صحیح شوه. دریم نمبر چې دی کم از کم 2 رکعاته صلات توبه مونځ کول او ګړګړه سره په ژړا او فریاد سره الله تعالی نه معافي غوښتل. 2 رکعات صلات توبه مونځ کوم، 2 رکعات صلات حاجت مونځ کوم، په دې زر وخت ماسوتن حضرت تعالی او الله اکبر. صحیح شوه. نو ان شاء الله چې په دې شپه باندې ليله القدر رااله موږ پکې صلات دا صلات توبه مونځ وکړو یا صلات حاجت مونځ وکړو نو محترم زمونږ ان شاء الله په دغه شپه کې به الله تعالی موږ راولي او دا ثواب براته په حقیقي توګه باندې په حقیقي معنو سره الله تعالی ان شاء الله زموږ عملنامه کې لیکي. دغه هیڅ شک نشته. 5م نمبر دا چې د خپل وس مطابق سره په دې 10 شپو کې صدقه ورکول. ګوره 10 روپۍ چاله ورکوه، هر ماسخوتن مونږ نه پسې ورکوئ، ماښام مونږ نه پسې ورکوه، ځکه شپه د اسلامي شپې چې دا د ماښام مونږ نه پس شروع کېږي. صحیح شوه. هر ماښام یا ماسخوتن مونږ نه پس 10 روپۍ صدقه ورکوه، 20 ورکوه، 10 ورکوه، 1000 ورکوه، 2000 ورکوه، څونه چې دی وس دی. کدام نشي یو قجوره ورکوه، 2 قجوره گاونډ کې لیږه یا شربت د گاونډ کره لیږه نو ان شاء الله ته په دې شپې په فضیلت کې الله تعالی راولي. صحیح شوه. او 4م نمبر دا مسنون دعا ده دا تاسو ان شاء الله وای کو دا دل نه درځي نو ګوره اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عني. یا الله پاک ته ډیر بخون کې او مهربان او کریم رافي الله تعالی زما ګناهونه معاف کړي. کو چاله عربی کې دا نه ورځي نو پښتو کې وای اللهم انك عفو، یا الله ته زما ته ډیر بهون کې مهربان رب کریم رب ته زمون ګناهونه معاف کړي څنګه چې دا شان سره خي. لہذا دا کوم اعمال چې مې ته خو سحر مونږ او ماسوتن مونږ په اهتمام سره په جمع سره کول یا زنانه په کور کې په نه قضا کول. شيشه 3مه کلمه کو 3مه کلمه چې نو چې درود شریف ډیر ویل، د قران مجید یو سپاره تلاوت کول، کو څوک یو سپاره تلاوت نشي کولای 3 پیره سورت اخلاص قل والله احد سورت ویل، کم از کم 2 رکعاته صلات حاجت یا صلات توبه مونږ کول او کم از کم 10 روپۍ 20 روپۍ یا یو قجوره د خپل گاوان کې خپل غریب کړه لیږل د تاسو کوي. او دغه دعا غواړي چې الله تعالی زمونږ ګناهونه معاف کړي ته کریم ذات. ان شاء الله د شب قدر د حاصلولو اسانه طریقه ده ان شاء الله، اس پکې ګران نشته دی او په دغه شپه ان شاء الله دعاګانې هم قبلېږي. ما ګناهګار ته هم دعاګانې کوي، زه به تاسو ته کوم ان شاء الله. الله تعالی زمونږ او ستاسو حامي او ناصر مددګار شي. الله تعالی د ټولو مؤمنانو مسلمانانو حاجتونه پوره کړي په دې 10 ورځو کې وکړي او الله تعالی د تاسو تمام وظیفې قبول کړي. الله تعالی د تمام مسافرو تمام حاجتونه پوره کړي ان شاء الله. دا اخیری 10 ورځې د غنیمت وګڼو او تاسو او دې کې هیڅ قسمه ګناهونه نه ځان هغه برابر کو، هیڅ قسمه ګناه نه کو او د اعمال حسنه په کثرت سره کو ان شاء الله، نیک اعمال او اعمال سیئه سره د ځان ان شاء الله دینه او امن کې راولو. الله تعالی مو د زړه مرادونه حاجتونه پوره کړي. الله تعالی د شب قدر د ليله القدر شپه زموږ په زندګۍ کې راولي. جزاک الله خیره.